ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم سوجني مود ایمان او د اسلام د سربلندی او الله رب العزت سے اسلام کا کوم عزت او عظمت او ټول جنو باندې وشتواله یو کړي په نو خبر کړیو الله رب العزت د دې دین دی وشتواله وعده کړي د صداقت وزو چتاوم په نو جنو باندې لیکن د دین دی چتاولو لپاره د دین د عظمت او دین د سربلندی لپاره الله رب العزت د مسلمانانو د کردار هغه شرط دی چې مسلمان په خپل کردار برابر وي دوه شیان دی یو کردار دی یو گفتار دی یو په خپل باندې خبره کول دي یو په عملی میدان کې کار کول د مسلمان په دغه دواړه شیان برابر دي کومه خبره چې مخلوق هغه به د په کردار او سیرت کې هغه د خلی خبره شامل ده کومه خبره چې د په خپل باندې ادا کوي چې زه مسلمان یم د هغې خبرې او متابعت سے د اسلام دعوه کړي دغه په خپل کردار په خپل عملی میدان کې هغه اپناو کوي په یوه باندې عمل کوي الله رب العزت د دین د سربلندۍ لپاره شرط د مسلمان کردار کوي د اسلام د اوچتوالي لپاره د گفتار دومره ضرورت نه ده لکه د کردار اسلام سے سمرا غالب سوئی دا اللہ رب العزت دی مسلمانانو دی کردار په وجه سره غلبه ورکړي دی دو جمهور کی مواد اسلام هغه دی کردار او دی اسلام دی غلبې په باره کې خبره وکړه چې اسلام ته الله رب العزت غلبه دی مسلمانانو دی کردار په وجه ورکړي هر کله چې مسلمان خپل کردار خپل عمل خپل کار د اسلامي طریقې مطابق اپناو کړی خپل ځان د شریعت تابع کړی د نبی علیه الصلاة والسلام د اتباع او د نبی علیه الصلاة والسلام طریقې ګزان کې راوستي غیر مسلمو خلکو د مسلمانانو د عمل ته کتلي او مسلمان شوي بیوی دی مسلمانانو دی دعوت دی وجه مسلمانان چې الله رب العزت په احکاماتو دی عمل کړی او د نبي علیه الصلاة والسلام سیرت یې اپناو کړی د نبي علیه الصلاة والسلام طریقې یې په ځان کې راوستي نو الله رب العزت اسلام ته غلبه ورکړې هغه زړونه چې هغه د کفر په تورو تیرو کې گرفتار و
تو تیرو ضرورت اللہ رب العزت دی نور دی اسلام والا نور داخل کرے. محترم ہو اللہ رب العزت قرآن مجید کی ذکر گئی دی ایمان اور دی اسلام مثال اللہ رب العزت کو نور سرور کرے. دی کفر اور دی بدعملی اور دی شرک مثال اللہ رب العزت کو تیرے سرور کرے. اللہ رب العزت قرآن مجید کے فرمائی اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور. اللہ رب العزت اغا چاہ دوستا سدی ایمان راوائے یخرجهم من الظلمات الى النور. زمد اللہ رب العزت دوستان اللہ رب العزت کی دور تیارین آباسی دی رہا دارتا دی کفر دی تیارین دی شرک دی تیارین دی بدعملی دی تیارین آباسی دی اللہ رب العزت دی وحدانیت بناتا دی اللہ رب العزت دی ایمان بناتا اور دی کو امان و طرف اللہ رب العزت مسلمانان و تدعوت ہوتی مدلتر ایمان مثال اللہ رب العزت برنا سر ورکڑ. بل مرخی اللہ رب العزت پر آیات کی فرمائی والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت. او خلق سی کفر اختیار کرے تدید شیطان مرگزی او در شیطان کار سکئی یخرجونهم من النور الى الظلمات. لیکن شیطان کار کر سے خلق دلان دی ایمان نباسی او دی ظلمت او دی کفر و تیری کے داخل گئی. اولئک اصحاب النار. دم خلق سے طاغوت دی شیطان خبر ہوئی او دی ایمان نوزی او دی جہالت کو الدور تیری کے داخل سی دی کفر کو دور تیاری داخل سی. اللہ رب العزت فرمائی دلا خاوندان دی جہنم دی او در او جہنم کی ہمیشہ. اللہ رب العزت دی ایمان مثال دی رہا سر کرے. ایمان تاکہ انسان کو زمین کی داخلی سی. کم انسان کسی ایمان سو رضیاتی دونوں وجدن نیک اعمال طرف رغبت زیادتی دونوں وجدن نیک اعمال خود ورکئی دونوں وجدن کردار کی نیک اعمال دونوں کردار و شریعت مطابقی دونوں ہر عمل و دین مطابقی زکاة کبھو اوتا سوکر چه طول تیارو یو علاقه کی تو یو کمرہ یو جماعت یو علاقه کی یو کور کی طول تیاری لیکن یو انسان واری سے بدل کی ماتا زیادہ رہنا میں لابس موضعی پر لوگوں پر زیادہ رہنا والپاور والبلد لگئی کہا لیکن کم پاور والبلد یا دیوہ یا چراغ ہو لگی سی نورنا کی کمزور کسو پر زیادہ رہنا انسان واری سماعت دے بدل کمرہ کی زیادہ رہنا میں لابس او ماتا دے زیادہ رہنا کو وجہ سر ہر قسم اشیاء را معلومی مصیر اشیاء دے معلومی سی ضرری شیان سے دماغ کمرے کا داخلی سے اگر جو معلوم ہو فائدہ مند شیان سے دماغ کمرے کا داخلی سے اگر جو معلومی سی مضعی بدہوں پر زیاد پاور والعلبرت مکمل لگئی بیارہ لکم رنام البرت تو تا فائدہ نہ ہو گئی. اگر اگر انسان کو سرکی سے سمر نورانیت ایمان سے آتی بیارے دل دی نورانیت ایمان کو وجہ سر تب پسندگی کسی گمنے کا عمال او بد عمال بد رازی تتا فکر دینے کو عمال او دیور کو عمال و رازی تتا معلومات کسی سے در شاید مال بارا مصیر تا در شاید مال بارا پیدامان تا دائن اخوال ایمان برنا کیا و مصیر شیان صرف ایمان کا نقصان رسے او اغا اشیاء صرف ایمان قوی قوی مضبوطی دیو احساس بیادت کیسی سمر سے اغا بلد برنا زیادہ والکیسی دی اغا بلد شاو فا اغا نام زیادیسی سمر سے دی بلد پاگا رنا پاور زیادیسی چراغ نا مثلا خواہ زمانے کی بڑی مقدر کو دا بجرگانی ونمی رو چراغو نمی بلوئی
هغه به زیاده شی وکړو رڼا به کمه وه چاپېره به رڼا وه لیکن کمه وه کله به چې یو شی کتلو لپاره یا یو عالم به د کتاب کتلو لپاره یو د کور خاوند به خپل هغه مقروض هغه پرچه کتلو لپاره یا یو نور شی کتلو لپاره هغه چراغ راواخیستو هغه بلېده به ورزیاته کړه بیا به هغه لمبه اوچته شوه نو د لمبې د اوچتوالي په وجه سره به رڼا زیاته شوه دا د ایمان مثال ده که چېرې د موږ په زړونو کې ایمان زیات وي نو د موږ هغه د زیات ایمان په وجه سره به د موږ نیک اعمال زیات وي د موږ برابر دي نیکو اعمالو طرف ته او که چېرې د موږ په زړونو کې ایمان کم وي بیا به د نیکو اعمالو طرف ته د موږ رغبت کم محترم ورونو نو الله رب العزت اسلام ته غلبه د مسلمان په کردار باندې ورکړې دا آیت سے ما تلاوت کرنے کے مسلمانوں کے کردار تذکرہ اللہ رب العزت کرے ہمیشہ سے اللہ رب العزت اسلام کا غلبہ کرے کہ مسلمان کردار کو کبیر شامل ہو گفتار میں مسلمان خبر میں مسلمان بھی رکھا سن اللہ رب العزت یہ آیت کی فرمائی لما تقولون ما لا تفعلون اے خلقو تاسې په خوله باندې چې کومه خبره کوي هغه کار ولې نه کوي مسلمان خو په خوله دعوه ایمان کوي لیکن د مسلمان عمل د خپل اسلام د گفتار خلاف ده مسلمان دې باندې کېږي چې الله رب العزت ټول احکاماتو ته غاړه ایښې ده د خدای پاک ټول احکامات به منم 100% که 1% عمل د الله رب العزت په حکم باندې نه کړي دا دی الله رب العزت د دین نه بغاوت ده دا داسې ده لکه ټول احکامات چې د خدای پاک نه مني نو محترم هر مسلمان به په خپل کردار کې 100% د الله رب العزت احکامات او د نبي علیه الصلاة والسلام هغه طریقې عملي کوي بیا به دغه کردار د مسلمان د دین لپاره د غلبې سبب ګرځي مورخین روایت اخیستي شام سے کل فتح سے اللہ رب العزت مسلمانانو ته شام فتح ورکړه په شام کې د مسلمانانو او يهوديان نه عیسایان نه اوسېدل لیکن د شام یو بازار حمص نومیږي هغه حمص کې یو دکاندار مسلمان چې د اسلامي کردار ټول هغه اسلامي کردار په خپله زندګي کې راوست یو لوی تاجر یہ مقام دیر تھا دکان پر کمونو وقت یا عیسائی مالدار کسر تراجی خواہ زمانے کے غنم پیر کم یہ وہ کہتا سی مسیران والدہ حالت کرسی غنم ملیر کم ملا بیدو او غنم سی بدیشا کو کور جو کر پیسی بھی کرنے تیرے مالدار کسر اما عیسائی مالدار کس میرا مسلمان تیاری سینما ورپسې وکړ ورپسې لتا سره ستاو کړس دا مسلمان تاجر ورته له ما سره بهترین ورپسې سمبل او اشاره کړ هغه عیسائی ورته یې ما ته ډېر زیات شی وکړ لکه نن سبا چې مالدار راغلی د غنمو وخت راسي خپل کور لپاره سټاک جوړ کړي 100 مانه 200 مانه 300 مانه د سینګي بیا کارسالي راشي ما ته غنم نه ملاويږي غنم نه ملاويږي پسې هغه عیسائی ویل چې زه په یو ور باندې پر ځان لپاره سټاک جمع کړم او سلامت اخلاص څو مانه مطالبه د مسلمان نه وکړه لازمه ته ډېر زیات ورپسې وکړ هغه مسلمان ورته یې چې د ملاوس لیکن ته داسې چل وکړه چې هغه افغانۍ دکاندار ته ورسه دیغه ته غنم واخله کومه هغه داسې غنم لکه د ما سره چې کوم هغه ورپسې موجود دي د هغه دکاندار سره داسې هغه ورپسې موجود دي هغه د دې قیمت باندې درکې چې کوم قیمت ما ته راکول هغه یهود هغه عیسائی د دې مسلمان نه پوښتنه لکه نن سبا چې په مارکیټ یو سړی شی خرڅوي یو شی کمي ورسره دای نسی کړی چې دا هغه شی ته قصد ورکړي نو دای خپل خپلوان رشتہ دار دوست طرف ته اشاره وکړي چې دیوان دي آشنا ته وسه هغه دا شی ورکړي دا د مارکیټ روټین دی
پدې سړي ته نه وړي پدې مذهب ورته نه وړي ورسره امام پلانګي ورور د دکانې په پلانګي کې د پلانګي نوم یې هغه وتا ته دا ټول شیان ورکړي د مسلمان د عیسائی ته وویل چې پلانګي دکان ته ورسه هغه وتا ته دا شی ورکړي لیکن دا عیسائی پوښتنه وکړي هغه دکاندار د تاسو د څه د تاسو سفارش وکړو دوی ورته یې هغه جماعت څنګه ده هغه یو مذهب د عیسائی مذهب سره تعلق لرونکی ده هغه د قرآن مذهب پیروکار ده دوی ورته یې چې دا وایي ورته چې سره د خپل ده نه د تا مذهب لرونکی ده نه د رشته دار ده د تا د مذهب مخالف ده ولې نه ورته دوی ورته یې دا مسلمان تاجر ورته یې چې د غیر سره راوړي سره تر مقامه پورې د ما سودا کا خرڅ شوی ده لیکن زخوت د قواعد عیسائی ته ګورم چې تر مقامه تر غیر سره تر مقامه په خپل کاونټر باندې ناسته یو دانه یې نه خرڅ شوی دغه وخت الله عیان په انتظار چې بابا راځي او کور ته سامان راوړي خوراکي مواد راوړي لیکن دغه وجود چوک یې ورکوي نه موجوده ولارسه دا سودا له کومه واخله چې د اهل عیان اما رزق سنور خلق یې په کورو ته وړي سودا یې خرڅوي او مال ګټي او بیا خپل اهل عیان ته رزق وړي دا یې خپل اهل عیان ته هغه رزق وعدې مقدار باندې مهیئ ورسره غنم ته ورپسې لیدنه واخله خیر دغه عیسائی ځي عیسائی نه یې خپل هغه د طاقت مطابق چې څومره ورپسې وي هغه واخیست کله چې ورپسو سودا وسوه دغه عیسائی خپل مزدور ته دغه خپل هر شی سودا یې ورباندې سره د ما کور ته ورسوه لیکن دغه عیسائی راځي بېرته د مسلمان دې دکان ته راځي مسلمان دکان بندولو باندې اخته د دکان بندوي ماښام هم ټیم ده خلک کورو ته روان دي کله چې مسلمان وکړه چې عیسائی بېرته راغی پوښتنه وکړه چې ولې ورپسې نه سوې میلاو وی ورپسې خو میلاو سوې کوم شي چې راغلی و هغه میلاو سوې لیکن هغه شی نه سو میلاو چې کوم شي د تا دومره زبردست اخلاق جوړ کړي هغه دین چې تا ته دومره بهترین اخلاق درکړي دي د تا یې دومره بهترین کردار جوړ کړی ده هغه شی ما ته د بل چا سره نه میلاوېږي چې تا په دې دکان کې میلاوېږي لهذا زه دغه دین قدروم چې د دومره بهترینو اخلاقو والو خاوند او ایمان یې راوړی راغلی په ورځو چې وویل او الله رب العزت د ایمان هغه نور او رڼا د په زړه کې داخله کړه او کور ته د ایمان سره ولاړ دغه د مسلمان هغه کردار ده دا د مسلمان هغه عمل ده چې الله رب العزت د مسلمان د کردار په وجه سره هغه خلک چې هغه د اسلام سخت مخالفین دي هغه الله رب العزت د مسلمانانو د کردار په وجه سره په اسلام کې داخله دي محترم ورو نو اسلام ته مسلمانانو د کردار ضرورت ده مسلمانانو د خبرو ضرورت نه ده چې مسلمان د خپل باندې ایمان نالي وي ډېر روزګار الله رب العزت ته د مختار ضرورت نه ده مسلمان د کردار ضرورت ده مسلمان ته خود هغه د تا عمل کې څومره ایمان سيدنا لعمل تقرع سيدي الله رب العزت دين لشريعتها تقبل على خبرمان سيدنا برواج وجه سره كتاب النامي او جتا الله رب العزت سيدنا دين او شريعت درکړي دغه په حقوق کې کوم یو حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ډېر لوی جرنیل دی شوی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې خالد بن ولید سکون علاقه ته الله رب العزت په فتح ورکړ خالد بن ولید د غنوم په دشمنانو باندې د څورلو په اسمان تندر څخه راغلی سکون علاقه ته داخل څخه باندې مخالفین لشکر ډیر زیات او فوقي سره یې ورو مخالفین سیدا خالد بن ولید په فاتح کې کامیاب کیږي لیکن یو غلطه خبره مشهوره شوه زه دې تذکرہ نه کوم حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چاته چې بولی سوال څه حضرت خالد بن ولید ته چې ورکړه دا ما خط ورکړه او تو فرمایا چې فورا لقبل عہدے تسبتاس
کس چې ورو حضرت خالد بن ولید سے وقت ہوئے جنگ لگیا میدان گرم دا مخالفین ولاړ دي خالد بن ولید خپل هغه چیک پوسټ جوړ واچو ځکه اوس اعلان وکړم چې زه د خپل عزیزه د سپردار شوم مخالفین به جرأت پیدا کړي او دما هغه لشکر به کمزور شي زړونه به واشي تذکره یې ورکړه کوم چا چې خط ورواړو یغه دا ویل چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې خط کې لیکلي چې تاسو کوم روان ته دې لشکر چې په سالار یې ما خپل او دا په زولي خیر جنگ اوس الله رب العزت ما خبر د دشمنانو یو مخالف سره خالد بن ولید دی اے خالد بن ولید دا د تاسو دین دا د حیثیت د دین کې تر اوسه پورې چې مسالار وي تر اوسه پورې د لشکر مشر وي تر اوسه پورې یو قومندان یو جنگجو او یو لوی لشکر د لاندې جنګېده لیکن په یو چیټ باندې د تا ټول سرایي ختمه شوه حضرت خالد بن ولید ورته چې مخکې تر دې مخکې چې زه د لشکر چې مسالار او مشر ورما ویلم چې الله رب العزت دې دین د سربلندۍ لپاره جنګ او اوس چې کله الله رب العزت حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دغه عهده ما واخیستله اوس هم الله رب العزت د دین د سربلندۍ لپاره یو سپایي په حیثیت باندې جنګېږي امام په نیت کې هېڅ تبدیلي نه ده ما چې الله رب العزت رضا مقصد ده که ما ته په مصیري کې راکوي او که په مصیري کې ما ته راکوي خالص دما مقصد دا ده چې ما ته الله رب العزت دما راضي شي محترم ورو نو هر عمل باندې انسان یا الله رب العزت د رضا لپاره هر کار چې مسلمان ادا کوي هغه کار دی الله رب العزت د رضا سبب نه ګرځي چې په دې باندې خدای پاک ته واچي راځي لیکن نن مسلمان دی الله رب العزت نه بغاوت اختیار کړی نن مسلمان د اسلام لپاره نور رکاوټ جوړ شوی ده نن غیر مسلمه خلک دومره رکاوټ د اسلام او د دین د سربلندۍ لپاره دی لکه مسلمان چې څومره په اسلام باندې او څومره د دین سپکاوی کوي بل یو مذهب نن سبا نه ده کړی مخلوق باندې مسلمان لیکن کردار یې د غیر مسلم وغوندې ده تاسې په مارکېټو کې ګرځئ ځینې خلک به په تاسې کې کالجو کې ځینې خلک په سکولو کې هر فیلډ کې غیر مسلمه انسان نن سبا د بل چا سره شته که هغه د تجارت په میدان کې ده که هغه د کالج په میدان کې ده که هغه د ډاکټري په میدان کې ده که هغه د سیاستاني په میدان کې ده که هغه د انجینري په میدان کې ده که هر میدان کې د ده سره یو غیر مسلمه ملګری په دې فیلډ کې شامل ده لیکن د دې مسلمان د کردار او غیر مسلم د کردار هیڅ فرق نشته کوم کار چې غیر مسلمه کې کوم کردار چې د عیسائی یهودي هندو ده هغه کردار هغه کارونه یو مسلمان په دې طریقه سره غیر مسلمه سره ادا کوي مسلمانانو ته الله رب العزت هغه دین ورکړی ده چې الله رب العزت د نورو دینونه ډېر منصح او ډېر پاک دي هغه کارونه چې په نورو دینو کې دینونو خلک یې ادا کوي الله رب العزت یې هغه باندې کړی مسلمان په خپل کردار د دین مطابق کوي محترم الله رب العزت قرآن مجید کې فرمایي ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون یو سړی نه کچې پوښتنه وکړه تاسو د جمعات کې چا وکړي چې د انسان کامیابی په څه کې ده دوی په خامخا دا یې چې د دنیا او د آخرت د انسان کامیابی د دین په لاره کې دا خو د هر مسلمان د هر هغه سړی چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه یې د دې دا یقین چې د الله رب العزت په دین کې د مسلمان لپاره په دنیا او آخرت کې کامیابی ده دې ځای حق وایي لیکن د دې مخالف یو انسان کار کې چې موږ معلومات ده چې الله رب العزت په دین کې د مسلمان لپاره د دنیا او آخرت کامیابی ده لیکن عمل د الله رب العزت د دین مخالف عمل د نبی علیه السلام د طریقو مخالف کې خبره مخالفه کې چې الله رب العزت په دین کې کامیابی ده لیکن عمل د دین مخالف دا التباس ده دا دین او بيدینی ګډول ده خبره د دین او عمل د بيدینی ده مدار دین او بيدینی سره ګډه الله رب العزت فرمایي چې دین او بيدینی مرسته کوي یا سم بيدینه سره
یا سم دیندار سه ایمان دې راوړی دی بیا سم کلک ایمان راوړه د تا په ایمان باندې د الله رب العزت او وحدانیت کې د الله رب العزت په الوهیت کې څه فرق نه راځي نه د تا په کفر سره نبی علیه الصلاة والسلام حدیث شریف په ټول انسانان ایمان راوړي ټول انسانان د یو انسان زړه ونیسي او کله یو زړه د ایمان د نور نه مکمل ډک شي یا الله رب العزت په خدای کې سره برابر زیاتوالی نه راځي او په ټول انسانان نو زړه راټول کې د یو انسان زړه ونیږي او دغه زړه د کفر او شرک نه ډک کړي یا الله رب العزت په خدای کې سره برابر کموالی نه راځي کله او تاوان د انسان خپل کله عمل کی کله د دې لپاره خپل د دنیا او آخرت کی کله عمل کی د انسان لپاره تاوان په آخرت او دنیا کې خپل نو الله رب العزت فرمایي ولا تاسمون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون حتى تمالون لكن الطويل دا کارونه بیا سیداسي باطل او حق سره نه ورکوي نو محترمو د دین لپاره لوی ضرري شی د دین لپاره لوی نقصاني شی نن سبا د مسلمان کردار د مسلمان کار د مسلمان عمل نن سبا مبارک اسلام ته جوړ شوی دی د مسلمان کردار بلکې نن سبا خو گفتار ده خبرې د اسلام خلاف اول ورځ یو بیان یو عالم عربي ده مخبره باندې د عالم د واقع د سره خپل پیښ شوی دی لوی عالم دی برمن یو کالج کې یو طالب غیر مسلم ورسي ځوان چې هغه د اسلام ډېر سخت وړي دشمن د مسلمانانو سره ګډ اسکول یې کالج کې اوسي یو ورځ د مسلمانانو ولیدو چې ځوان راغی ډېر خفه دی مسلمانانو ملګرو په کلاس کې پوښتنه وکړه ولې خفه یې شانان ډېر پریشان د خپل حالت ورته بیان کړ چې څو ورځې کېږي په زړه باندې مې درد ده پلار یو ډاکټر ته وګورئ نو ډاکټر راته ویل چې زړه د سورای او زندګي دې کمه که چېرې اپریشن کې به پنځه لکه روپۍ لیدلی شي او زما پلار دومره مالداره نه ده چې زما اپریشن وکړي نو زما د موت او د زندګي کشمکش ته چې کله به مرم زما لپاره به اسباب مهیا شي پیدا به شي که به نه شي پیدا چې زه اپریشن وکړم دغه مسلمان ورته یایي چې زه به تا ته یو آواز درکړم یو ریکارډینګ به درکړم او یو قسم به وضو درکړم هغه ریکارډینګ همیشه هر وخت او هغه وضو سره روڼ ومینه ورکول چې کوي نور اوبه نه شي مسلمان سورت رحمان ورته ریکارډ په موبایل کې سورت رحمان ورته ریکارډ کړ ټیک وخت مخکې خبره او د زمزم یو بوتل اوبه یې ورکړې او دوی چې دغه اواز هینډفري به لګوي او دغه اواز به حل بل اواز به نه اوري او دغه اوبه کې ګډوي اوبو سره وچکېږي څو میاشتې وروسته ګوري چې ډاکټر ته ورځي چې چکې کې اوس هغه الله رب العزت د ټوله بیماري ختمه کړې وه بله ورځ هلک ته ډېر خوشحاله را روان ده مسلمانانو ته یایي چې تا ما ته کوم شی راکړی پرون ډاکټر چک کړل هغه د زړه هغه ټول تکالیف مې ختم شوي ټولې بیماریانې مې ختمې شوي دي ډېر صحت راته میلاو شوی ده مسلمان ورته وویل چې دا د موږ الله رب العزت د طرفه چې موږ ته پیغمبر ته چې کوم کتاب میلاو شوی د دې یو صورت ده کومې اوبه چې مې تا ته درکړي وي هغه د آب زمزم اوبه دي دغه انسان د متشدد کافر سره د دین او د قرآن هغه تجسس پیدا شي ته د قرآن مجید مبارکي ریسرچ شروع کړئ پلټنه شروع کړئ د انګریزي هغه ترجمه شوی قرآن مجید به واپس هغه قرآن مجید یې کته د عالم یې بله ورځ بل چا په خپل مجلس کې مسلمانانو کې راوړی و دی د دین نه متاثره شوی و ایمان یې راوړه لیکن مې د ما یو څو سوالات دي زه دغه سوالات کوم د دغو جوابات ماته میلاو شي زه ایمان راوړم هغه عالم یې سیسي په دې کې مدعو کړم لیکن زه د موبایل په ذریعه سره آنلاین ورسره غږېدم چې ګوري هغه سړي سوالات وکړل سوالات مې ټول دغه کړل دغه انسان د ځوان ویل چې زه ایمان راوړم خو په دې شرط چې زه به دوه کاره نه کوم یو به زه خپل ایمان پټ ساتم خپل خاندان ته نه څرګندوم زه هېچاته نه یم چې زه مسلمان یم دویم د ما نه د لمونځ ادا کولو ما کې طاقت نشته زه د ګریز د باندې وخت نه شم کولی دا دوه کاره نه کوم
هغه د ما شاګردانو د ما نه پوښتنه وکړه چې استاد چې څه خبر څه چل ورسره وکړو یا ما ورته صحیح ده سره له دغو شرایطو د ده ایمان منظور ده ایمان یې راوړ کور ته ولاړ سي مقام څه خپلې مور ته یایي چې ما ایمان راوړ خپله د ایمان تشهیر شروع کړ خپله د ایمان دعوت شروع کړ خلک خبرې چې ما ایمان راوړ کله چې د ګهیځ اذان کیږي په تکبیر اولا سره د خپل کلي هغه لوی جامع جماعت ته ځي او په تکبیر اولا سره په خپله ولاړ د یختلي د ایمان بنور ته وایي چې الله رب العزت دوی ټولو اعمالو ته دوی تعبیر کوي او ټول اعمال هغه ادا کول شروع کړه حالانکه ده دا شرط لګولی زه د ایمان سره سره دغه دوه کارونه هم سم کړل لیکن دغه کالجي چې ایمان یې راوړی دغه ځوانان چې د ده د ایمان هغه سبب ګرځېدلي بله ورځ هغه ځوانان ورته یې چې اشرار وګړه ډېر دینداره مه جوړېږه الله ډېر غفور رحیم ده راځه شراب وڅښو موږ مسلمانان یو موږ بدکاریان ورته دي هم که خدای پاک غفور رحیم ده دا د مسلمان نن کردار دغه لوی رکاوټ د خلکو لپاره د غیر مسلمو لپاره دغه شی رکاوټ جوړ شوی چې نن د مسلمان کردار د مسلمان عمل هغه عمل چې هغه د غیر مسلمو خلکو عمل ده هغه د غیر مسلمو لپاره رکاوټ جوړ شوی ده که نه که چیرې مسلمانانو خپل دین او خپل د نبي علیه صلات وسلام طریقې نو خپل ځان کې راوستلی وای نن به دین دومره بدنامه شوی نه نن چې دین بدنامه شوی ده مسلمانان بدنامه شوي دي دا د مسلمانانو د دې غلط کردار وایي چې مسلمانانو په خپلو اعمالو کې هغه عملونه اختیار کړي دي چې هغه د غیر مسلمو اعمال پیر ذوالفقار صاحب ته ډېر لوی پیر ده تو خپله واقعه ذکر کړې ده په ټوله دنیا غالبا ګرځېدلی ډېر واقعه لیکل کې تېر کړی اوس هم ژوندی ده ته یو واقعه لیکلې ده چې د ما یو مرید ده په امریکا کې یوې ورځې دغه واقعه کړه دغه یو واقعه ذکر کوم مختصر یو جماعت امام ویله لیکن د دغه سړي مور چې وله راکوم چې امام و عیسایه نه وه لیکن پلار یې مسلمان لیکن الله رب العزت ته د هدایت وکړو د جماعت امام یې په امریکا کې ورکړو دغه عالم خپله واقعه ذکر کوي چې یوه ورځې ما ته ټلیفون راغی د یوې ښځې ټلیفون راځي او ما ته یایي د دین معلومات درته غواړم زه د دین په باره کې پي ایچ ډي کوم او د دین معلومات غواړم لیکن دغه سړی دومره کلک عالم نه و سره د یو سوالاتو جوابات یې ورکړه خو د دین ترغیب یې دې ښځې ته ورکړه هغه د دین ترغیب په دې ښځه باندې دومره اثر وکړو د عالم ته یایي چې زه سبا له تا سره ملاوېدل غواړم د دې دین نظریه متاثره یم لیکن دغه عالم ورته یایي چې د ما سره خو ملاوېدل غواړي تو خو یو امریکایي نسل سره تعلق لرونکې ښځه یې د تا خو په جسم باندې نیمۍ جامې نیمۍ بنۍ یورپ کې علما فرمایي د یورپ خلکو ته الله رب العزت هر نعمت ورکړی لیکن د جامو نعمت یې نه ده ورکړی نیم جسم یې وروسته یې پټ جامې خدای پاک یې راخیستي نو دغه عالم ورته ویل چې د ما جسم خو به بربنډ وي دې ورته ویل چې موږ خو د ما جسم نه بربنډ دی پټ عالم ورته یې چې په داسې حالت کې به ما سره ملاوېږي د سر نه ونیسه تر پښو پورې به د جسم پټ خیر سبا راځي عالم سره ملاو شو د دین نه دومره متاثره شول چې ایمان یې راوړ بله ورځ یې خپل د دین دعوت شروع کړو دغه عالم فرمایي چې موږ د یوې علاقې نه بلې علاقې ته منتقل کېدلو د ښځو یو ټولۍ موجود و چې ښځو ته دعوت ورکړي د دین ایرپورټ ته داخل شو ښځې برقع اغوستې ده نوم یې بدل څه د عایشې په نوم باندې موږ د دې د نوم انتخاب وکړو افسر راځي یو عیسایي دې ښځې ته یایي شک یې پرې راغلی چې داسې نه وي سړی یا د بل نسل ښځه یې څه شی تېر نه کړي منشیات تېر نه کړي دا دوکه دې خلاصه کړه او مخ راښکاره کړي دا ښځه ورته یایي چې ما هېڅکله نه درته کار وکړو زما په دین کې د ګوندي سړي ته مخ ورښکاره کول دا شریعت منع کړي یوه افیسره ښځه دې راسي د ما مخ ته وګوري افیسره ښځه راغله دا افیسره ورته یایي چې ما مخ راښکاره کړه دا ورته یایي چې کله مدیر میدان کې ښکارولی دی تا هغه افسر ته به مې ښکاره کړی زه مې په پټه کوټه کې در ښکارم کله چې کوټې ته ننوته مخ ښکاروي کله چې پاسپورټ وکتل څه چې انګریزه ښځه ده دومره باپرده ده دغې بلې عیسایي افیسرې ته ډېره غوسه ولاړه خیر زه یې ورته وویل او په غوسه سره بار راووته او دغې مسلمانې ښځې ته اوس پیغور ورکوي
تم ځان ته مسلمان یې ته یو امریکي نسل سره تعلق لرونکي ښځې هغه ښځې ولاړې دي ابراهیم مسلمان ملک نه راغلي دي نینې بربنډې دي او نینې لوڅې دي او نینې پټې دي او ځان ته مسلمان نه یې دغه مسلمان دغه کردار د اسلام لپاره رکاوټ جوړ شوی محترم ورونو که موږ او په تاسې ځان ته په مسلمان یې باید د اسلام هغه کردار ځان کې پیدا کړو د موږ او د تاسې په وجه سره اسلام بدنامه نه شي هر مسلمان باید کوشش وکړي چې خپل کردار د اسلام د طریقې مطابق اپناو او ځان کې راوړي دغه کردار سبا د قیامت په ورځ باندې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي علي رضی الله تعالی عنه ته اے علي یو انسان ته الله رب العزت د تعالی وجه هدایت وکړي د سرو وکانو تر ګلي چې دا ډېر محبوب او ډېر بهتر نبی علیه الصلاة والسلام یو حدیث شریف ده نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي كل أمتي يدخلون الجنة جماعة كل أمتي جنة داخل إلا من أبى مگر جماعة هذا أمتي سيد دي أبى تكي النبي عليه الصلاة والسلام فرمائے صحابة بختر ورنگی من أبى يا رسول الله سوق أبى إنكار كون كي النبي عليه الصلاة والسلام فرمائے من أطاعني دخل الجنة چاسی جماعة اطاعتو کو جماعة اور سنت طریقی گزار کے عملی کرے اللہ رب العزت بھی جنت داخل کی ومن عصانی چاسی نمانا فرمانی وکړه فقط ابا دای نماز دین منکر د نماز طریقو منکر د دای جهنم ته داخل محترم ورونو الله رب العزت موږ تاسو د نبی علیه الصلاۃ والسلام د طریقو مطابق زندگی نصیب کړي او الله رب العزت موږ تاسو ته هغه دین هغه اسلام نصیب کړي چې موږ تاسو د کردار له وجې چې غیر مسلم خلک موږ تاسو د کردار او تاثیر کیږي او دین کې داخل الله رب العزت موږ تاسو هغه نه کوي چې موږ تاسو د کردار له وجې چې موږ تاسو د افعال او اقوال له وجې چې خلک د اسلام نه اوري نن مسلمانان د اسلام نه بغاوت اختیاري او مرتد کیږي د مسلمانانو د بد کردار له وجې محترم ورونو هر مسلمان باید کوشش وکړي خپل ځان اصلاح وکړي د خپل ځان اصلاح هر مسلمان باندې فرض ده د بل انسان هغه اصلاح کول په ده باندې فرض نه ده خپل ځان اصلاح کول باندې فرض ده د قیامت په ورځ خپل پوښتنه د تا نه کیږي د تا د نفس په اړه کې د تا نه پوښتنه کیږي محترم ورونو هر مسلمان باید کوشش وکړي چې خپل کردار د الله رب العزت د احکاماتو او د نبي علیه الصلاة والسلام د طریقې مطابق اپناو کړي واخر دعوانا الحمدلله